نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. د تجوید زده کړې یوټیوب چینل دوستانو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. امید لرم چې جوړ او روغ به یاست. دوستانو، دا چې مخکني درسونه زموږ او ستاسو د مخارجو په اړه باندې وه، ټول 11 مخارج وه چې هغه مو په ترتیب سره تر 11 مخرج پورې د لومړي څخه بیا تر 11 نمبر مخرج پورې مو خلاص کړل. نو راځو د نن ورځې درس مو د تجوید لغوي او اصطلاحي معنا وه، او ورپسې د تجوید د علم تعریف دی، ورپسې د تجوید د علم غرض، ورپسې د تجوید د علم موضوع، او ورپسې د تجوید د علم فضیلت. پر دغو شیانو باندې نن ورځ بحث کوو. دا چې باید مخکې تر مخارجو دغه شیان موږ ویلي وای، باید ویل سوي وای، خو دا مې ځکه مخکې ونه ویل دا شیان چې د مخارجو زده کړه نسبت دغو شیانو ته ډېره ضروري ده، ځکه په مخارجو سره زموږ او ستاسو تلاوت سمیږي. نو مخارج خلاص ول، اوس دغه موضوع ته راځو. دغه موضوع په نوبت سره هر یو جلا جلا تشریح کوو. راځو لومړی د تجوید لغوي او اصطلاحي معنا. تجوید په لغت کې عمده او ښه کار کولو ته وایي. تجوید په لغت کې ښه کار کولو، کره ویلو، زینت ورکولو، ښایست ورکولو ته وایي. دلته ما صرف او صرف دغه دوه لغتونه ذکر کړل چې تر څو درس لنډ سي، چې هر څونه لنډ نو بیا د دوستانو سره خلاصیږي. تجوید په لغت کې عمده او ښه کار کولو ته وایي، ښایسته کولو ته وایي، کره ویلو ته وایي. او په اصطلاح کې هر حرف د خپل مخرج څخه سره د ټولو صفتونو ادا کولو ته تجوید وایي. دوستانو، لغوي معنا خو یې عمده او ښه کار کول، ښایسته ویل، کره ویل، ښایسته کول دې ته وایي. اصطلاحا بیا هر حرف، یعنی د الف و با حروف چې دي، الف با تا سا جیم ح خ تر یا پورې، هر حرف د خپل مخرج څخه ادا کول. یعنی موږ تاسو چې د لومړي مخرج څخه تر 11 مخرج پورې ویل، د هر حرف د خپل مخرج څخه سره د ټولو صفتونو ادا کولو ته تجوید وایي. چې یو حرف موږ د خپل مخرج څخه ادا کړو، او د هغه حرف کم صفتونه چې په هغه حرف پورې اړوند وي، په حرف پورې مربوط وي، هغه صفتونه ورپکښې جاري کړو، نو دې ته بیا تجوید وایي. هر حرف د خپل مخرج څخه د هر حرف خپل مخرج موږ او تاسو پر خپل ځای وویلی، سره د ټولو صفتونو ادا کول. د حروفو صفات تر اوسه پورې موږ او تاسو نه دي ویلي. انشاءالله د دغه موضوع څخه بعده به زموږ او ستاسو موضوع لحن وي. د لحن څخه به وروسته دستي و صفاتو ته ورداخلیږو، نو بیا به صفات وایي. نو هر حرف د خپل مخرج څخه سره د ټولو صفتونو ادا کولو ته تجوید وایي. دوهم، د تجوید د علم تعریف دی. لومړنی ډول چې و لغوي او اصطلاحي معنا و، خو دا یې کلي تعریف دی. تعریف یې وایو، دا یو علم دی چې په دې علم کې بحث د حروفو، مخرجونو او صفتونو کیږي. د تجوید په علم کې پر دغو شیانو بحث کیږي. حرف دی، دغه حرف مخارج دي، او دغه حرف صفات دي. ټوله موضوع پر حروفو باندې راڅرخي د تجوید د علم. او ورپسې د تجوید د علم غرض دی. ولې د تجوید علم موږ وایو؟ غرض یې وایو د تلاوت کولو په وخت کې خپله ژبه د خطا څخه راګرځول دي. د تجوید علم غرض دا دی چې موږ د قرآن کریم د تلاوت په وخت کې خپله ژبه د خطا څخه راوګرځوو. یعنی قرآن کریم په هغه طریقه باندې تلاوت کړو لکه څنګه چې قرآن کریم نازل سوی دی. نو د تلاوت کولو په وخت کې خپل ژبه د خطا څخه راګرځول دي. دغه د تجوید علم غرض دی. او راځو
څلورم د تجوید د علم موضوع یې څه ده؟ د تجوید د علم موضوع حروف هجا یا حروف تجهیدی. حروف هجا الف با تا ثا جیم ح خ دغه سپسیزه تر یا پورې دې ته حروف هجا وایي یا الفاظ قرآني. موږ او تاسو چې ورته الف با وایي. نو د تجوید د علم موضوع هغه حروف دي. ګوري په تعریف کې مو یې وویله چې موږ په دې علم کې بحث د حروفو د هغو د مخارجو صفتونه کېږي. نو د تجوید د علم موضوع هم حروف هجا دي، یعنی د الف با توري. راځو پنځم د تجوید د علم فضیلت. دا څه برتري بهتري او فضیلت لري چې موږ او تاسو یې وایو د تجوید علم. په راتلونکي درسونو کې به بیا موږ او تاسو یو موضوع د تجوید د علم پر ثبوت باندې هم وغږیږو چې د تجوید د علم اثبات په اجماع د امت سره، په آیات شریف سره او په حدیثو سره به یې بیا واضح کړو چې د تجوید د علم ثبوت څنګه راغلی. اوس دا موضوع چې ده دا د تجوید علم فضیلت دی. د تجوید علم افضل العلوم دی، یعنی په نړۍ کې چې کوم علمونه موجود دي په هغو ټولو کې بهترین علم د تجوید علم دی. ولې؟ ځکه چې د دې علم یعنی د علم تجوید ځکه چې د دې علم تعلق اړیکه د افضل الکتب سره دی، او د کوم علم چې تعلق د افضل الکتب سره وي هغه علم افضل العلوم دی. موږ ویل د تجوید علم افضل العلوم دی. ولې؟ ځکه چې د دې علم تعلق د افضل الکتب سره دی. اوس نو د نړۍ پر مخ چې څومره کتابونه سته، په نړۍ کې چې څومره کتابونه موجود دي، په هغو ټولو کتابونو کې بهتره کتاب هغه قرآن عظیم الشان دی، قرآن کریم دی. دا ځکه افضل العلوم دی د تجوید علم چې د دې علم تعلق د افضل الکتب یعنی قرآن کریم سره دی، او د کوم علم چې اړیکه او تعلق د قرآن کریم یعنی د افضل الکتب سره وي هغه علم افضل العلوم دی. دوستانو، د تجوید د علم لغوي او اصطلاحي معنا، د تجوید علم تعریف، د تجوید علم غرض، د تجوید علم موضوع، د تجوید علم فضیلت، دا د نن ورځې درسو. په راتلونکي درسونو کې به بیا د تجوید د علم پر حکم، د تجوید د علم پر واضعینو او د تجوید د علم پر ارکانو باندې وغږیږو. دا مو د نن ورځې درس. تجوید زده کړه یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د نورو دوستانو او ملګرو سره هم شیر کړئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.